याद पदसल संग उबासम मरहम दसवर संभवत खायम याद पदसल संग उबासम मरहम दसवर संभवत खायम तजड़ो अरमान दस मची द्रज दलिए संगा कची दौ दड़ के बा संगा कमा बखलस दर्दे हम कमा अलविदा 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 खबर नामी जी मामी हाया तो तैयार शे वे ने वो सपोरे दा हर जलुम दा से कई दा तैयार क जर कवा जर बूज दा राजा दा हाया तैयार शा दो मिनट खोरा ल रा के सेफ्टी पिन वाले लगुम अगो पखपलो की तरह राजा तखपल हालत कत दे दे कतने से मामा तरावास कम राजा मासरा हाया हाया ता ता तलुन जरूरत निष्ठा वो दे रेदल हाया ता ता हदी आवाज कई जरूरत निश्चित जब तक लाड़ शे वर्षा तैयार रशा जल लाड़ शे तैयार रशा राजम कना रालम तासु पखपलो के कना देर हक्कारे तासु माँ गए कना दया बदे बम्चिवेल हया जमा ब्रेस्ट फ्रेंड तो जमा ट्रूलूर दा ओ आगे जमाने माफी उगोखता माँ हो सिर्फ तपोस कोले यार जी خوشو چې تراغلی خداره ته وې په دې کې کم پیزار په پوکا ما دا پیزار دا تور دا هم تمام داخله کېدو او دا تا کم خري جات کړې دې یار یو خو به ډیزاینر نه پوهې کم اوس نری نو ته هم لو پټه وسره وی څنګه غوندی دا داسي خداره ته وې چې دا وعده لغله نه شي کو خبرې کوي سکول پکار دی جست بی یور سلف داس خبر شو جس بی یور سیلف تا جامی سنگ دی پی دی بیدلی دو خدی لگ پا غوری و گورا دیری خی دی بس دا تا تیار شوی ول نی زی تیار دول روانیم حیاز ما خبر روارا تا نزی کنا حیاتا بزیو کنا حیازستانه پختنه کوم چې ته زیو کنه اچ زما ډیر زیات کارونه دي پسند دی لو شستا ټول کارونه پوښوې کتن نه کرزونه لانړې کنه زبستا غا شرو کما یا چې ټول عمر بیا ساتي تاسو راځي ټول تاسو خپل ځان کړی سم واتس ا پرابلم تا قسم خوړلې دا ټول د ستره تبا کولو خپل ځان تاخير وېس تبا کی خو با الا کله چې زلاړ شم راځي ټول به پتم وي د فضل خبرې مکوه ته دا وخت یو بیکاره سین په کریټ کولو خپل د امپورټنس ظاهرولو کوشش مکوه دا څه دی هادي ته هر وخت دې ته کاریږي ولی مور دا مېرمن وای چې زنه کروز لنه زما هوتی ته پته راکو دا لاله نه بززم نه بته نه بتاجی زدا تیاروم څه خور به تیاره کې دې هلیو ګورې غنټه به پیو لګي وخت ګورې تاسو خزم مړه ته خو ځان تیار کا خکته ورکوشه ز سکوما راځه هيا राजा हया तैयार है श्वे सु सॉरी यार
زما په وجه تاسو دومره انتظار وکړو مړی اس خبره نه ده ستا په وجه باندې بلک پړای وکا تا ته چې سکه د چا د وس خبره نه ده ډیر د باتورې کار دی دا تا ته هر څه پته ده ها آغا فریزه اکثر ستا ذکر کوي کنه یریګم نه په هیګم چې څنګه به فیس کوم یریدو ضرورت نشته سوچو کچه ڈراما چلے گی پردہ اپروزی اور سگے کس بلینڈر وشو نو پیا کدا خلی نے مس خبر ہوا تلا یا بیا بیوش شم نو تب پیو شکی گنا ٹرس می تا تسنگ پتا دا ولی چستا سر بیم فریزی خوب تا تا ویلی چې ما به تاسو څنګه ټوکی کوله او ډیر سورې دلی دی ما بورینګ نه ډی سټوپټ او ما مستا صبح حق لډیر سوي لی دی حساب برابر شو بس ته تم چې سی ویلیو وایا سټوپټ د فیشن لیونی سټاپن لیزی زه غلط وم ډیر غلط زم پغلتو ما تھینک یو زوس رازے فریسا دلته سکے د حیا انتظار کوم رانلا اوسه پوری فون یو کو فون مو تکړو وی چلس منټو کې را رسم لا رانلا ٹریفک زیات دی کنه هغه به د خپل ملګری سره رواني سنو می دی سائم سائم سره روانه ده کنه جی د دې سائم سره د دې تاسو خبره نه ده تاسو غلطه غنه هم دا می سوچ کو چې دا څنګه کې دی شي مطلب سسنگ کی دیشی نہ نہ ترور داسی وی کنا چی حیا او سائم زکه خو هغه سائم ته دا وی چی حیا ځان سره راولی دا مشران هم کنا چی او جنی د حلق ملګری نو سوچ کی چی افیر وی وکشه تو یو تپو سو کم خپ کیږي نه تو او پورتا زلکشن کنفیوزیم هادی نه تپوس نشم کولای او ته هغه ته وایم ما دا د هادی واده حیا سره نه کېدو تاسو ته چا ویلی داسې ما ته د حیا د خبرو نه لګیدا زه نه پوهیږم چې څه کیسه ده خو یو خبره پخه ده حیا ډېر زیات اپسیټ ده نو په دې وجه مامي سیم تو وچ حیا ځان سره راوله ګینه تاغي ترمنځ هیڅ سم نشته دی تر اختیار اختیار وایا ستا ہوتا حیا فمنس کی سکی صدا اسم نہ یار دروغ ما وای ما سرا تا چ سنگا غت گاڑ نہ کو زکڑا نہ نہ پورے ہوئے زنم کو زکڑے تا چرتا زما د مخ شرارا چولے اس پلازوز وات ایور سنا سا خبر کو ضرور دا زکا خطولے چی ستاو تا حیا سا چکر چلی گی سائم کو دا سا خبری نما تا صفا ہوا آیا زکا چی ما تا و دیر ملوشی سدیویل دیر با ملوشی تا زما دستر گو محامق زما دا ترولور گیرے نزو دا سا نویم یار دا سا ایس خبر آنا دا اگر اتلال نگو خطل ای خبر کولا چی ما تا خا نو بیا دا سا خبر دا
هغه سره خو زه اوس ګورم. فریزا، فریزا مړ مې کوس. توبه ده، یو فوټیم پرې نه غوستو باسو تا. یاره خور جی، په دې عمر کې چې ته تصویر وباسې نه سبب کې حالا حیا بچی ته دلته په مشرانو کې سکے. ورشه اسټیج ته ځه. ډیر ستړی شوی د پریږده چې لږ دمو کې اوس په هم سندرې او ګډاګانې کوي. بیا فریزه دلته راشه ته. جی لورې سایم چرته دی؟ هغه ته وایي د هغه ملګری دلته کې بور کیږي. جی حیا راځه، تا ته سایم خواله بوزه مزه. حیا پلیز، اف یو ډونټ مایند، د سایم نه لرې اوسه. زه بالکل رښتیا خبره کوم، تر څو چې حاضر ور ستا سره و ما ته به دې خبرې اورولې. په څنګه چې هغه پرېښودې ته زما سره بیخي بدله شوې. تا هغې نه پس هم ما څه ونه وې. ستا مرسته مې وکړه تر رښتیا اورېدو نه بغیر. فریزه زه دروغ نه وایم او ما ستا نه معافي غوښتې. خو وه په معافي څه کېږي حیا، تا چې زه خفه کړم زه دا چېرته هم نشم هېرولی. همیشه به دې حاضر ور زما ته سم سره یو شانتې کو کنه. ایچ ایس خو په ما باندې ځان وژني. ایرپورټ ته نظم نه کور ته ورانه شي. زما حادی صحیح دی او ستا سیم خراب. سی چلی شو، ستا زما نه ډی سیم خوښ شوی دی؟ څنګه خبرې کې فریزا؟ حیا کو تا ته سم ملو شي هغه ستا ته پاره کم وي. ډیره ویاړې دی کنه. الله پاک درته وښوده. ته داسې مه ګڼه، معصومه به جوړه شي او زما په سیم باندې به قبضه وکړي. خو زه به داسې کېدو ته پرېنږدم. ساده ضرور یم خو کمک لنه ایم زو. هاوز زم اس تخپل راجا پا جنج کے آواز گڑے گا. یار چی وسه دی او ہے خو ہس نہ دی شی بس زرزا ستا مور پلار بس سوچ گئی زما مور پلار دی کنا زوی پوہا کما گورا کتا تہ ہے اپ ہا بار خبر شی وین اسا تہ ہا ڈر فکر دے ز پر ایک دم وا د وسرو کا ٹھیک دے ستا کا زندا تو پوشو پما سفر پروزی دا واخلی. تھینک یو. بس زوس لاړشم. او زه ورشو د شه چې د مشي نه نه د ستړي شوی. راته زما سره دا زما د ازادي خریش په سلیبریټ کول غواړم. نو زه د خپل ملګرو سره سلیبریټ کنه دا ولي تنګي؟ نه معلوم د دې سره سلیبریټ کول دي. راځه کنه ته واده نه مخکې زما اخري خواهش نه پوره کېسو. زه ور شلاړ شه چینج وکړه په دې هولې کې بزي. اوس راځم مور ازم چینج کوم راځم. تھینک یو سو مچ حیا. تا ته پتہ نشته ستا د بوده پارا ما ټول ته ویلو چې نن د شپې به ویښ نه پاتې کیږي. کته نوی راغلی کنه ټول پلان به مې تباه شوی. تا ما سره وختي رول د پارا پلان جوړ کړو ستا سره نه د ورسو سره ایډیټ. ما دا غی سره لوس کړو چې د واده نه بهوش په مخ کې هغه ډیټ لبو زما حوادی سلمان جی لوس و کې پورې نه کې نه دا کې دین شي. تاسو زه د دې د پاره راوستم. ما نه راوستي تا ز راوسته ما. اکچولی ستا پلان هو چې تر خپل لخور سره د واده نه یوش په مخ کې لږ وخت تیر کړي. پوه شوې؟ هو زه وخت تیر ول نه واړم. نو تاله کول هم نه دی، ما له کول دی. ګورا زمونږ پورا پلان جوړ دی. تاله هیڅ نه دی کول. تلاړه شاو هغه راواله. بس نور بز سنبال کم. خوزن نہ کول غواړم دا هر سو. خوس نہ خری مکا واز ما سره ټیم نشته یار. ورشا تا دمر لری نا ل گاڑی مخ کې بوزا کور طرف تا لی ونی شوی زما مجبوری دا. ورشا کو چاته پوسو کو نو وای خان کا کار غل بسې تمر لری نه پته نه لګي. حیا پلیز ٹائم مو ویسٹ کوا کنا ورشتا دیو کا پلیز کنا. اوے
ನಂಚತ ಗಡ್ಬಡ ಹರಕತ್ವನಿಗೆ ಕಮಸ್ ಕಂಪನನೇ ಇವರಸ್ ودلیدن زچ سویم بیا غ کومم تما سره واده د سکول بچی کر کی خونه کې چرته هم نه تا ته خپت رجستر پر زما پرړه کې سه فیلینګ سی ثانک یو سو مچ هيا ما دا سوچ کو کو هيا رنګ نه زما هوش بیا دا کار چې ما خودی کار ته پر خو دیم کنا ها نو سبا دی کول سو هم اسمان نبا مستوری روڑی استاد پارا دغرونو ترمیز نبا میں تا پیو نہرو نبا یولیو خان کاکا مچھڑ کن گاڑے بو جنگوی ملگرتیا ترمنز چرم نرازما راغلی خو یہ نا تاسو ہمیشہ ملگری وے او ملگری بھئی ته چې کلم غواړې غو سره خبرې کولی شي ته هغه تصور کولی شم ته هغه په باره کې په غنټو سوچ کولی شم زه د هغه انتظار کولی شم هغه سره خپل فیوچر پلان جوړولی شم نه نشم کولی کنا نہ بیا دا ہر سے سیم سنگ شروع سا ہی سیم ندی ہر سے بدل شو تا زمانے زما ہادی اتروڑو Open the door. Haya var bir taka. Hadi. Haya ve var bir taka. Hadi. Dasta di kisi pata hoga na mor. Dasta da har sab pata va. Haya. Haya var bir taka kana sab var mat kama. سوکڑو آیا تم رخ کلی رشتہ و زما استاد دا مل کر دیا ہوتا تا تا سے سوچم سنگو کو آیا ما تا خوان دازم نو جستا پا مسکو کی بدار سے چلی گی قسم دے ما تا بیخی پتا نوا پتا دا ما تا مدام یو خمل کری گڑے لیوے ما ستا پا حق لچرتا تا سے سوچم نو کرے I'm sorry. Mane, sorry mo ehsan ra ta malamat akhkari. Kiye, it's completely normal. Tad wo kasano tar minze misunderstanding develop kiye.
خو میده میده هر سر ٹک شی تو بای گورستان بم هیر شی سما سر خصوص لیداسی شوی خا نو بیا سکول وی بس بیزی شه تو تو بای گوری یوا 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 ورز بستا مرستا کبی سنگ چه با وقت تیریگی کنه تو بای بلکل ٹک شی او ستا تا مزغون و بیخیو زما حواسیم دا یو انفیکچویشن و یار ستاسو نه ستاسو عروسا لري شي نو هغه وخت هم ستاسو له دا مشوره در کولی شم هر څه هیر کا ته به صحیح شي دا ټول انفیکچویشن دی ستاسو نه په انتظار ته تاسو لاړ شي څنګه پرېږدم یار دستا یو ار مای بیسټ فرینډ یو ار مای بډی هر څه دیر شو ستانه بیخی هیر شو چې هاو سپیشل یو ار ټو می ما چې تاسو سم ویلیو څه خبرې مم کړې وي ته یو ملګری په حیثیت مې دته کړې وي یو ډیر ښکلی کیوټ غونته کې زما ملګری اخر تا ولی داسی خزر ٹک شوا سما غلطی وکنا زکر سرواریم I am sorry پلیز ما پخپل سترگو کی مغور زوے کنا زٹی کیم بزرگونو جینا کو سرا ہم داسی کی دی سیچویشن تراشی ہم دغا شانت کی جنتی ری او زبا ہم داسی جنتی روم زی گورا ٹرسٹ می تا پتا اس لگی آیا لگی ورسی پس پتی ضرور سوکنے سو خوخشی ماں باور اساتا تھا ٹرسٹ می کنا ہایا باور اساتا پتا می باور دے آر یو اوکے بس خے آئی ایم اوکے پریشان کی گا مت ہر سب ٹک شی ہادی سنگ بٹکی گی مشو مدا چت نارمل شی نو اگر پخپل نارمل شی آئی ایم سوری اوروسا ہما تخکاری چی آیا زمانہ زیادی سوکم نے پیجنی یو ہیو نو آئیڈیا چی آغا سمر لیوا نہیں دا آغا زمان ٹول کارڈونا خراب ہولا آغا آغا ویڈیو والا خبرہ اس طرح شٹ آغا کیسا سوالی مخ کی پوانا شم پتی خبرہ کپوئی شوی وینو سب ادی کڑو آخی تب میں کم سے کم دانے ویچے زدہ ٹیٹ لپو زمان تاغی دم مخی غمم اس تاسر رومینس نکو سمرا سوچ چی کاوی اور چی سمرا افسوس کاوی ہم نہ نیو کا سبا ہم آغا سے ملاو شا چنگا چی ہمیشہ ملاوی دے هاغ دوانو مخه نشم کولی زتل لغوارم تال دار سو نو ویل پکار
خبر يم چاچی جان خو اس میں ویلی دی کنا بس ستلل غوالم چرته بزی حیا پترات نشتا چرته هم خود دی زین لری سو شو وای د چم مخیل نشم ورتلی ها گورو خدا س غټ خبره ندا ستاسو دا پار بنوی کاکا خو زما دا پار دا او بس چیزویم چیز زم نو دی که سخت خبر را بس تلل غوارم توس ناشتا خوکا بیا با پده بانده خبر ہو کو تاسو دوان تا داخ کا چیز دراما بازی کم چلارشم پتا برتاو لگی حالا حیا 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 جوس بس کیتا ما تا پتہ لگی دلو چتا پنکری زکڑیر خو ڈانس کڑو ما تے مزدا کبیا او ہادی ما وری دلو تاسم ڈیر خو ڈانس کڑو مڑے مالم لی دلو دنا وی جوڑی دو نہ پاس خو ٹول فن مس آؤٹ شی بالکل ٹھیک وے تو اسی تاسو دوانا یوزے شاپنگ ل لال شی موویز ل لال شی بالکل او حیا نن نظم دا ٹول ڈریسز انچارج تے سوشو پتا سو تمرا فضول خبر ولی کوے تاسو ددی خزے نو خزو سے زیادہ زما د مزغو د ڈاکٹر جوڑی دو ضرورت نشتا سودا خوری؟ نه نه دا دینا ویلا ورکا پراتا اخرا بچه نه تینکیو حیا پلیز یوزل بیا سوچو کا چاچی جان سا سوچو کم ترکمی چی دلتا اسی کم سوچ پانشم کولی بچه دو درې ورځې نوره اشاره شه زه به دې دوبۍ ته ور ولېږم د حاجرې خواله ورشه کاکا ما هر څه کړي ته زما فکر مه کوئ فواد روبه مې هلته کې پرېږدي بس پلیز اوس مې اشاروئ هغه اشاره کوه وروسه هغه پوهه که څنګه چې دې زه پوهه کولم چې داسې کېږي هغه سې فضول اور سینسیټیو کېږي چېرته به ځي آخر دا جی خو مدا خو غواړي چې حیا دې واپس لاړه شي یوازې شوې دی که نه څه مطلب دی ټوکې ګڼي هغه څه چې کله یې خوښه واپس یې ولېږي او بیا یې راولي هسې فالتو نه ده هغه او مهمه خبره دا ده چې هغه هلته اوسېدی هم نشي زه یې ډېر ښه پېژنم حیا بچی پاسپورټ خو راکه چې زه پرې ویزه ولګوم کاکا ما ټول پیکینګ کړی دی زه به یې در ولېږم فواد ته د ویلو څه ضرورت آخر زه نه پوهېږم چې دا جنکۍ دومره سټوپډ ولي وي هر څوک وي تم وې ستا یاد دي چې یو جینۍ پسې تا د ټرین نه ټوپ والو بس د لږو روزو خبره ده را به شي واپس او کو رانغله نو بیا نو دا جی کره به وي هلته نه به راولو زه به اوس واپس نه راځم ٹھیک دا اوس خو ته لاړه شه بیا به ګورو زه ځم امنا زما فلایټ دی ما ایرپورټ ته بوځه آر یو میډ هیڅ چرته نه ځېته زه ځم او تاسو به ما نه ایساره وای ګوره زما خبره واوره د کشر انکل کره لاړه شه او څو ورځې هلته تیرې کړه سوچ وکړه داسې د جذباتي فیصلو کولو ضرورت نشته ما د خپل ټول خاندان مخې ته د خپل ځان او د هادي کیسې کړې دي کزن زما له پیغورونه راغی نوکرانه ته په همدردې ګوري او تر دې چې د هغه ښځې تم پته ده نشم پاتې کېدې آی هاف ټو ګو ګورا د خلکو یاداش ډیر خراب وي چاته هیڅ هم یاد نه وي ما ته هر څه یاد وي زه په دې خونه پوهېږم چې
هادی پویا ولی نشو هغه دومره کمکل هونه دی ستا خو پټول مخ باندې هادی هادی لیکلې شوی دی کی دیشی چې هغه زما مخ ته په غور سره نی کتلې کی دیشی کلی دلې وینو داسې فیصله به نه کولی خا حیا دره ته وای چې چرته زی زنه ویل وړم خا نه ورتا کتره ته نه وینو تازه ایرپورټ ته به نه پریکدم په کلاره زما سره لاړه شه زما د خزی او بچو سره اوسه فواد رو رب ولی میتنګې ته زما ذمہواری حیا زه داسې هیڅ نشم کولی ما ته وایا چې ته چرته تلل غواړې د چا خواله زی او د څو ورځو دپاره زی ته دا هر څه به ویل وي تاله ٹھیک ده تاسو له به ما سره پرومیس کول وي چې تاسو به چاته مسته نه وایې زه به چاته هیڅ هم نه ویم ما د هغه سره لوس کړی دی اوس ته راته دا ووایه چې ته به هم هیڅ چاته څه نه وې نه به ویم راکا راکا مالا دا څوک دی د هغې ملګري ما د دې سره او د خاون سره مې خبره کړې ښه شریف خلک دي د خبرو نه څه پته لګي چې شریفان دي او که نه په خپله به معلومات کوم ورشه چې هغه د هلته نه وتښتي پته نشته چې کله یې پروګرام جوړ کړی دی څه څه به کول دي دلته هم دې ملګري ولا سلا ورکړو چې زما خواله راشه دې ته پته وه هغې ستا په حق له هر چا ته ویلي دي صحیح ویلي دي چې په منځ کې څه ونه نو د هغې لپاره وو هغې ته ستا په هر خبره کې رومینس ښکارېدل خو زه حیرانه یم هادي چې ته پوهه ولې نه شوې تا چېرته په کسته خو نه کول که نه ټیک خبره کېته تا هغې ته هم دا ووایه خفه کېږې ولې ما خو بس اسې زه خفه کېږم نه زه صحیح ویم تا هغې له باور ورکړه چې دا هر څه ما په کس کړي دي د هغه فیلینګ مې هرټس کړو هغه مې اګنور کړه د هغې د خور سره مې افیر وچلو په آخره کې مې چاودنه وکړه چې هغه د ځان په حق له نورم بد سوچ وکړي نه هغه به زما دپاره بد سوچ کوي او هغې له کول هم پکار دي چې څومره پاسیبل وي که نه زما په حق له ته بد ردي وایه آی ایم سوری هادي ما د هغې سره لوس کړی چې څه کانټیکټ به ورسره نه ساتم یاره هغه لیونۍ ده ته د هغه په خبرو کې مره زما له د یو ساعت خبر راکوه او ما ته فون کوه چې ښه دا وکړو نه او چې ما ته پته لګي چې هغه سیف ته ته بې فکره شه زه به یې ډېر خیال ساتم یو خبره وکم ما ته ښکاري چې هغې ښه وکړل که هغه دلته پاتې وې نو ډېره خپه به وه هغه حال ته ټیک ده هغه په خپل حال پرېږ دی ته تا ما ته مخکې ولې نه وویلې فریزه زما دا عادت نه دی د دې څه خبرې هلته کول هغو خبره راغله نو ما زه کوې هسې حیا په رښتیا تلې ده دا هر څه زما په وجه وشو کاشکې ما ته پته وې هادي رور خو ډېر پریشانه وي ډېر زیات فواد خو هغه هم دلته پرېښې وه خو پته نشته چې هغه دننه راغلې ما او که د بهر نه لاړه دا خبره خو معلومول ډېره ضروري ده ماما ته پته ده دې په حکله پته نشته او ما خو د یارې تپوس هم ونه کو ته مې چاته هم سمه وایه که نینو تماشا به جوړه شي هسې روسه باجي کمې جنکۍ چې د کوره تختې که نه هغه خو بچ کېږي نه الله دې نکي ده ته څنګه خبرې کې انشاءالله هر څه به ښه شي په ما باندې خو خپل ځان دومره بد لګي چې زه تا ته ویلې نشم په کور کې خو داسې لګي چې واده نه چرته مرګ شوی دی د هادي هم ډېر زیات موډ آف دی ستا دپاره به دا هر څه څومره ګران وي که نه ته واده څومره ارمانونه یې او دلته خو هر څه الټه شوي دي هادي ورور ته به څومره افسوس که نه د کومې خبرې نه هغه حیا دومره خبرې کړې وې ته هادي ورور په هکله ماته زما باور نه کېدو چې د هر څه رښتیا نه شي کېدی ما ته پته نشته دا ته څه خبرې کې روسا باجي اوس تاسو دا مه وایه چې ما ته هیڅ هم پته نشته ستاسو په مزغو کې به هم نه راځي چې دا هر څه رښتیا دي کم زیاده وروسه بیګم د لیونو په شان په ټول کور کې ګورم په خیر فریزه څنګه حال دی ما ونه لیدي چې ته هم ناست یې آل ګوډ زه ټیک یم زه زه په ګاډي کې ویټ کوم ټیک شو ما ته وخوایا څه چل شوی دی هایا کم ځای کې ده کور ته نه ده رسېدلې چا سره ده که زه تا ته یو خبره وکم نو منی بای څه هم دغه چې هیڅ مه وایه هیڅ هم مه وایه ته زه سیریس یم او که زه راته ووایم چې مه پوښته نو بیا به هم پوښتنه کې نه نه داسې کېدی نه شي خبر نه یم ته څنګه خبرې کې زه دروغ خو نه وایم ما ته روسا باجي په خپله ویلي وو
سما پریشان و سما سرگردان و چه سنگ حدیرو راغی کنا اگه هر سیر کرو حدیرو سر لارا مام دا سوچ کو چه نوی نوی وعده دی دا سه خبری چرت یادی مال وسه کول وی خو ماما ستاسو پوخ باور دی چه اغا دلتا ندر آغلی بچه زویم کنا اغا ندر آغلی علا سوک رانلو نا اغا با حیا اسی لگیا دا حسم ندی هر سٹیک خودی کنا عمر اکرام آو آو هر سٹک دی آغا خبشوی ده خپلی ملگری کرا چرتا تلی ده زوست رازم هر سٹک خودی کنا فریزه سا خبره ده تاسو خوچا ده حل نوائی کنا داو گورا زما چرتا عدد ده سا خبره کولو تو خو آیا آخر خبره سا ده تروری سو زما د خبري باور ولي نه کوي اخر زه خالي دا غي سره خبره کول غواړم نور هیڅم نه نو هغه ستا سره خبري کول نه غواړي دا چیز سو کما کشاله او تستا سونه وا ستا د ملګری کرے سره شوي دا صرف ستا سو دوانو سره خبري کوي هغه زما سره نه کوي دا څه خبره ده نو تاسو ته لګي چې زه دروغ يم ستا سره هادي د دروغ خبره نه ده خو تا ته پته ده حالات څنګه دي نن سبا نمبر را کماله دا غي زو سره خبره کوما تاسو پلیز اغیل لکون تا ٹائم ورکے یو روز دو کے باغا پخ پل خبرو کی دوی معشومان ندی چیوائی نو خبر اومنے کشرے پا مینہ کی گی رکا او مشری سر وعدو کو زخوے ما لبنم بوزا اس پارا خپل رور جان و رندار جان و خوری تا حالا با دی زرطا سکون ملاو شی چی وڑی خور نیزرم مور شو نو دا مشری سر وعده اکڑو تاسو پلیز دا دی زنه لاره شی دا سوا نزم از اخپل لور با دزان سر بوزما آقا ستاسو لور ندا تا دا حیا پرواکی کنا جو زلور تا کالو کا پلیز و روسه زور تا کال نشم کولی خو آخر ولی سکا چی ما تا پتنیش تا چی کم زیده